بنزيشكالا باسباتا شيمير بنزيشكالا سيشير دي تا صحابرا کابل پخپل د بوت نوم دی کابل کابل خان دا د بوت نوم دی الته بوت خانم د مخ کی راغی نه په خبر تا لس کالا پس به خبر فتا شوی دا حضرت معاویه رضی الله عنه دا حضرت معاویه سے چې بادشاہ شو پس سلوی هجری کې برامخ کی جنگونه درې دلی اوسه زمانہ جهاد نو هغه صحابه ته حکم لیکوي دا کابل نخکتا دا سرحدی علاقی دا ہندوستان فتح کی ہند نو پا دی خوستا و پتیا بانده رالا تل نو پا خواد تل خود سلور سو کالو راسی آباد دی دی علاقہ بانده رالا بنو کواد دیر اسمیل خان علاقہ دا فتح کرا او پسیم پوری و تل خوشاب گرا پوری دا پا پینزه سلوی ہجری کی یعنی دا حضور دا وفات نا پینزه دیرش کالا پس او دا ہجرت نا پینزه سلوی کالا پس بیا تیاری تلیو دی قومونو کی بیا سو شرارت راغل چی آگا خبر شو یو بہادر صحابی رو لے گا پخپلم صحابی ورو کی پلار مشہور صحابی او فوجی ورک ولار شد آلا قفتا کدوبارا ناوی صحابی نم دی حضرت سنان ابن سلمہ ابن محبت رضی اللہ عنہ نبنو دیر اسم الخان دے دوبارا وارشتل او پی خور ام فتا کر پی خور پخوانمو بودیا بودیان پیش آور شد تاجران و مرکز میں دا سوات و دیر و باجاور دا طول لیا ستون دا بود پرس قومون و مشرکان دے فتکول وستل دا قبائلو اگا طولو مراکی اکڑی و راغون شو اور دا پیخور نبار یو زید اگی تا مدھے جتے ہوئے یو دولت جان لسمیل لرے ال تا یولوی جنگ شو آگا صحابی دیر و مرگرو سر پکیشید شو ال تا خخم دے اصحاب بربا ورتا ہوئی دا پیخور نہ سڑک تلے دی ورسک طرف تل اصحاب بابا رور دا حضرت سنان ابن سلمہ ابن محبت دی چی دا پیخور خار پتکڑ